ودا مخامخ چې دغه ناس کم طالبان دي د قاری کاشف صاحب شاگردان دي د قاری کاشف صاحب شاگردان دي و بحد خوشاله دي ختمونه د قرآن دي د قاری کاشف صاحب شاگردان دي د قاری کاشف صاحب شاگردان دي د مخامخ چې دغه ناس کم طالبان دي د قاری کاشف صاحب شاگردان دي د قاری کاشف صاحب شاگردان نند جواد ختم قرآن دے رحمت اللہ خوشحال بیشان دے او رحمت اللہ خوشحال بیشان دے ونند جواد ختم قرآن دے رحمان اللہ خوشحال بیشان دے رحمان اللہ خوشحال بیشان دے احمد ریحان و بلتلحق کلی گلان محمد صلی اللہ سبحان اللہ کاشف صاحب شاگردان دی د قاری کاشف صاحب شاگردان دی دا مخامخ چې دغه ناس کم طالبان دی د قاری کاشف صاحب شاگردان دی د قاری کاشف صاحب شاگردان دی اویس عمر تا مبارک شاہ د محمد غم نور کشا او د محمد غم نور کشا یا اویس عمر تا مبارک شاہ د محمد غم نور کشا د محمد غم نور کشا پا قرآن ختم نئی کڑی پا خشا قولوا سبحان اللہ کاشف صاحب شاگردان دی د قاری کاشف صاحب شاگردان دی دا مخامخ چی مخی ناس کم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل. معزز سامعین تاسو ته معلومه ده د دې کم محفل انعقاد چې شوه دی د دې تعلق او د دې وابستګي د رب د عظیم کلام کتاب الله کلام الله قرآن مجید د ختم القرآن سره دی داسې محافل او داسې مجالس دا په شریعت کې په اسلام کې یو لوی حیثیت لري داسې محافل داسې مجالس د رب په دربار کې یو عظیمه مرتبه د قبولیت لري او داسې مجالس جوړول پدې باندې د رب د عظیم کلام امر موجود دی ځان نویم رب کعبہ فرمائی قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فلیفرحوا. زما معزز سامعین قرآن کریم یو انقلابی کتاب دے قرآن کریم چکل دنیا تراغے قرآن کریم انقلاب برپا کو قرآن کریم انقلاب راوستو زما معزز سامعین قرآن کریم کتاب اللہ ہم دے قرآن کریم کلام اللہ ہم دے قرآن
کریم دا اللہ دا طرف دا قانون دے منشور دے دستور دے قرآن کریم ضابط حیات دے قرآن کریم منشور حیات دے قرآن کریم دستور حیات دے قرآن کریم دا عالم انسانیت دا پارا ہدایت دے قرآن علم دے قرآن رنا دا قرآن کلا دا قرآن کی زمانستا عزت دے قرآن کی عظمت دے قرآن کی بلندی دا قرآن کی اونچائی دا قرآن دک دے حکمت دے قرآن کی سیرت دے قرآن کی پوہ دا قرآن کی دانائی دا قرآن کی ہوشیاری دا قرآن زمانستا پارا دا زندگی رتی رول طریقہ دا قرآن اسولا قرآن نمونہ دا قرآن مقتدہ دے قرآن حاضر ہے قرآن امام دے قدرمند اوریدن کو تا خدای دا هیرولو نتیجه داده چه انسان نزان هم میرشی دا علم او عقل او دولت او اقتدار دماغ او دا زل احساس او دا علماء او نیکانو مجلسونو موجود کی دو باوجود چکلا انسان نخبل رب شي نو دا دې د نخستت د وجنه تا تخبل ځان یاد ساتل هم ناممکن شي او کسان ویرولو انفرادي صورت کې وي نو بیا اثرات هم محدود وي او که اجتماعي صورت کې اختیار کړي او بیا ټوله معاشره د فساد نه ډکه شي او د زندګۍ تېرولو نظام ټول برباد شي د پیغمبر علیه السلام د بعثت نه مخکې هم دا حالت و انسانیت ختم و انسانیت صرف نوم پاتې و خلکو به د حیواناتو په شان زندګي تېروله هغه وخت کې الله رب العزت محمد صلی الله علیه وسلم مبعوث کو او ورته واضح او مکمل دین ورکو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټولې دنیا ته دعوت ورکو اے دنیا والو ستاسو دا زندګۍ تېرولو ټول رسم او رواج دا طریقې غلطې دي بلکې تاسو ووایئ چې لا اله الا الله تاسو به کامیاب شئ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغې دعوت ابتدا کو او خپل ځان په خطر کې واچو او د باطل سره مقابله وکړه یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ترې شکایت وکړو چې ته دا دین دعوت لږ وخته پورې پرېږده نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ای زما ترو که چېرته دا کافران زما په یو لاس کې سپوږمۍ او په دویم لاس کې لمر هم کېږدي بیا هم زه د خپل طرف مشن نه وه وروسته به نشم بلکې تر هغه وخته پورې به زه دا مشن چلوم تر څو پورې زما بدن کې ساه موجود علمها شیبه شیبه موجود تا محفوظ تا ویلو والا وی دا څنګه محفوظ تا ما وی دا د پیغمبر صحابه محفوظ کړي د پیغمبر صحابه د رب قرآن اورېدلی محفوظ کړی دی د پیغمبر صحابه د رب فرمان اورېدلی محفوظ کړی دی د پیغمبر د خولې نه اقوال اورېدلی اعمال یې لیدلی دي افعال یې لیدلی دي احوال یې کتلی دي صورت او سیرت یې کتلی گفتار او کردار یې کتلی دي تلوار د پیغمبر یې کتلی دي تکلم حوار یې کتلی دي مسائل یې اورېدلی دي دلائل یې اورېدلی دي فضائل یې اورېدلی دي مناقب یې اورېدلی دي خصوصیات یې اورېدلی دي معجزات یې اورېدلی دي کرامات یې لیدلی دي اره ادا د پیغمبر محفوظ کړی ده زما پیغمبر مونځ څنګه کړی دی قیام څنګه کړی دی قومه څنګه کړی ده جلسه څنګه کړی ده جلوس څنګه کړی دی رکوع څنګه کړی ده د پیغمبر تهجد څنګه د پیغمبر نوافل څنګه د پیغمبر مونځ څنګه په مونځ کې قرت څنګه د قرت انداز څنګه په قرت کې د پیغمبر خدا تلوار څنګه هدر څنګه ترتیل څنګه تدویر څنګه د پیغمبر انداز تکلم څنګه آقا مدني صلی الله علیه وسلم د قرآن تلاوت کو تجوید څنګه کړی دی وقف څنګه کړی دی هدر څنګه کړی دی وصل څنګه کړی دی فصل څنګه کړی دی ادا څنګه کړی ده سکته څنګه کړی ده پیغمبر الفاظ او
ادائیگی تلفظ ادائیگی سنگ کرے دا ادا صحابہ کرامو محفوظ کرے دا یواز دانا دا پیغمبر اوتا سنگ دے طہارت سنگ دے عفت سنگ دے پاکدامن سنگ دا سر پہ ترمذی شریف کے درش بابونا دا استنجاو دا طہارت دے ابو داؤد شریف کے 22 بابونا دا طہارت موجود دے دا پیغمبر دو 10 طریقہ دا طہارت طریقہ دا غسل طریقہ دا پیغمبر دا استنجا طریقہ دا لاس انزلو طریقہ باتروم تا دا تلو طریقہ واپس تراوتلو طریقہ ار طریقہ صحابہ کرامو محفوظ کرے دا زمادہ پیغمبر من سنگو دا اختر من سنگو دا روجی من سنگو روجہ کے قیام سنگو قیام اللیل سنگو تراوی سنگوی دا پیغمبر جمعہ سنگو خطبہ سنگو تقریر سنگو واز سنگو تحریر سنگو زمادہ پیغمبر خدا نصیحت سنگو پیغام عدل و انصاف سنگو پیغام عدالت سنگو حیا و شرافت سنگو داقا مدنی دلیری بادری جرت و حمت قوت و طاقت قابلیت و صلاحیت دا امت اصلاح دا اصلاح انداز طریقہ سنگوا امت تدا صحابہ کرام خود لدے حتی پیغمبر صدقات بیان کری خیرات بیان کردے زکاة احکامات بیان کری اصول بیان کری قواعد بیان کری ضوابط بیان کردے شرائع بیان کردے احکامات بیان کردے اگر احکامات محفوظ کری دا پیغمبر یارانو صحابہ کرامو دے حتی زمان پیغمبر حج کردے عمرے کردے طواف کردے مطاب کے گرزے دلے سعی کردے صفا منز کے منڈے والے دے پمیدان عرفات اولاد دے تقریر کردے قوم تے خطاب کردے قوم تے پیغام ور کردے مزدلفہ کشپ سنگا کردے مناتا تلے سنگا دے انداز دا حج سنگا دے دا حج پیغامات سنگا دے ارشادات سنگا دے فرمودات سنگا دے دا پیغمبر انداز ار ادا نن ما پوستا جواب پا ملاوی کے چا ما پوست کرے دا بل جواب نشتا اکی یو جواب دے چدا دا پیغمبر ما دا پیغمبر یارانو صحابہ کرامو لی دلے ما پوست زنگدن پا وقت کی دید چگی ہوئی قال انی تبت الان یا اللہ اس میں توبہ دا قال رب ارجعون دی دنیا تا میں واپس لے گا لعلی آمل صالحا فیما ترکتو کلا دیر سرا نپاتی سو موقعو چانس را اگر سبستا پا دین ستا پا نمبانی قربان کم اللہ یو موقعو چانس بل را تاسو بدا سینی لی دلی چی پلانکی کس اللہ دوبارہ رو لے گا چیزان لدا خیرت کو اور جوڑ کا دا یو موقع دا یو چانس تی او مرگ یو حقیقت تی دا منگ طولو لرا روان دی کم کور کی چی مڑی اوشی و زنانہ جڑا شروع کی تا ملک الموت پر اشتراشی دی دروازہ کی ادری گی یو سو عجیبہ خبری ہو کی کہ دا خبری دی جواندو ہوری دی پا مڑی با نجاڑی پا زان بجاڑی لیمت تبکن ولی جاڑی لیمت تجزاؤن دا چیغی سوری ولی وخی فواللہ ما نقصت لکم عمرہ پا اللہ قسم کستاسو عمر ما کم کردی واللہ ما حبست لکم رزقا پا اللہ قسم کستاسو دا رزق دروازہ ما بند کردی مالی زمبون زما گناہ صدا زما غلطی صدا وَإِنَّ لِي فِيكُمْ لَعَوْدَ زخو بستاسو دی کورتا بیام رازم ثم عودا بیا برازم ثم عودا بار بار برازم حتی لا یبقى منکم احد چی یوم پاتی نشی بیا بستاسو دی کورتا زن رازم صلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بیان با علماء کرام کی اور مفتیان و حضرات اوم کو زبیان کوم نا و دا لوٹ سپیکر پا ذریعے باندے سومر مرگری زمون آواز اوری و منزی کڑوی نو آدھی پنڈال تراشی محترمو دا مدرسے صرف لگشان کارگزاری بیانو زمون مدرسہ جامعہ خلفاء راشدین پا 2015 کی مونگ دا دے ابتداء اکڑو بنیادم کی خود پا 2016 کی مونگ سرا سلورو معشومانو دا ناظر ختمونو اکڑل او دا ترقیم رو مخی که دا علماء کرامو او دا خپل والدین دعاگانی وی او مخ پاولان دے مونگ ترقی کولا پا 2017 کی مونگ سر 16 معشومانو بیا ناظر ختمونو اکڑل پا 2018 کی مونگ سر 16 نبر ناظر معشومانو ختمونو اکڑل او یو حافظ تیار شو پا 2019 کی مونگ سر بیا دا 20 نبر معشومانو ناظر اکڑا پاگئی کم یو حافظ تیار شو پا 2020 کی بیا کرونا دا وجن مونگ دستر بندیو نکل شوا چی آگئی که مونگ دا شیخ الحدیث شیخ مولانا شیخ ادریس صاحب نٹیم آگستیو آگا دا کرونا دا وجن آگا دستر بندیو نکل شوا او پا 2021 کی مونگ بیا دستر بندیو کل چی باگئی که 40 معشومان دا ناظریو او 8 معشومان دا حفظو او اس الحمدللہ دا 2022 پا دے دستر بندے کی دا مخامخ معشومان چی تاسو تناستی دی نو دا 29 معشومان دا ناظرہ کلی دا 8 معشومانو حفظ کلی
دا د مدرسې هغه لږه شان کارګزاري وه په مدرسه کې دې وخت کې موږ سره 11 استادان دي او موږ سره د بناتو مدرسه هم ده د بنینو مدرسه هم ده بنینو ته موږ حفظ ناظرات تجوید دا موږ خو او را روان کال دپاره داسې خلک چې هغه د علم خواهشمند دي علم کوي خو د سهار سره کارونو د وجې نه د سکول د وجې نه هغه علم ته راتلی نه شي د هغې خلکو دپاره موږ سیکنډ ټیم کې د اولا او د متوسطي ترتیب برابر کړی کم کسان چې هغه سکولونه نه دي ویلي او کار روزګار کې خو سیکنډ ټیم کې د علم خواهشمند دي چې یاره مونږ علم وکړو نو د هغې خلکو دپاره مونږ متوسطه او اداریه برابر کړې ده چې هغې کې د سکول ترتیب برابرېږي چې متوسطه او اداریه وي دا د اتم پاس سرټیفیکټ دی کس ته میلاوي او د اولا ترتیب هم شروع کړی دی چې کوم کسان هغه د علم خواهشمند دي او اولا ته دغه لري چې مونږ اولا ووایو نو مونږ عمران ګل مولي صاحب نه ټیم هم اخیستی هغوی به هم راځي 2-3 علما نور دي سیکنډ ټیم کې به انشاءالله مونږ اولا هم دلته ښایو دا مخامخ تاسو ته چې کوم سکول ښکاري دا مونږ اوس پلیس باندې ونیو او د ماشومانو دپاره اکثر مونږ سره داسې طلبا دي ما سره په مدرسه کې د 100 نمبره حافظانو سره الحمدلله دي او هغه 100 کسانو ته سبق ښودل ډېر ګران وي نو مونږ سهار کې هم راغواړو 10 منټه کم 6 بجې اوس جمع له راغواړو بیا مونږ 9 بجې چوټې کوو نو بعضې حضرات داسې وي چې سکول ته لاړ شي نو سکول کې ورله تانې ورکوي او سکولونو کې هغې ته خبرې کوي د یو سکول شکایت داسې راغی چې حفظ پرېږده نو هغې باندې زه ډېر زیات خفه شوم انتهایي زړه ته مې یو درد ورسېده چې دا دومره ظالم د مدرسې د وجې د قرآن د وجې د اوس قرآن پرېږده او دنیا ته راځه نو د هغې د وجې نه ما د سکول افتتاح وکړله د عمر بن خطاب ماډل سکول په نوم باندې موږ دلته سکول هم ایستی او په هغې کې هم صرف زموږ دا سوچ دی چې ستاسو ماشومانو تربیت دا به دنیاوي تعلیم به هغوی ته ورکړی کېږي او اخروي تعلیم به هغوی ته ورکړی کېږي